چې په شمه ځان ستی خپل پتنګان کړي چې په شمه ځان ستی خپل پتنګان کړي سوک به داسې محبت کې ځان قربان کړي چې شیرین ځان پورې وتړي بامونه چې شیرین ځان پورې وتړي بامونه په دا سوک خبر دی نفع که نقصان کړي دا خودکش ویل خو آسان دی کړل یې ګران دی دا خودکش ویل خو آسان دی کړل یې ګران دی څه چارې دا وینم چې انسان کړي څه چارې دلته وینم چې انسان کړي ظلم حد نه دی زیات شوی دا د دور بس هر یو سړی خوف ویره د خپل ځان کړي احتبار په دنیا ورک شو په ورور نشته چې خیالي وزیر به څنګه نور گزران کړي زه خو هیڅ خبر نه یم خطا باندې ولې دې گزار وکړو په ما باندې زه خو هیڅ خبر نه یم خطا باندې ولې دې گزار وکړو په ما باندې بدی ملنګان چې په نظر راځي بدی ملنګان چې په نظر راځي بیا به دې تیر نشم کور په خوا باندې سله دې گزار وکړو په ما باندې بېګنا کوسا کې دې زخمی کړم داسې خو سوک نه کړي داسې خو سوک نه کوي په چا باندې سله دې گزار وکړو په ما باندې ما می چیړه ته لارو کوسو کې نو سترګې سړومه په ژړا باندې ولې دې گزار وکړو په ما باندې تا کې به قصور وي ابراهیم خیالي خلق دې بندوي چې په صحرا باندې خلق دې بندوي چې په کوسا باندې ولې دې گزار وکړو په ما باندې ژوند به خوند د پوی نکړم خیالي وزیر ژوند په خوند د پوی نکړم خیالي وزیر عمر می کړو تیر د بټ په ملا باندې سله دې گزار وکړو په ما باندې زه خو هیڅ خبر نه یم خطا باندې ولې دې گزار وکړو په ما باندې زما خوږو مشرانو او کشرانو عزتمنو توریالو غیریالو سربازانو پښتنو خادو آباد مو غواړم د زما اشغار خورونه اختتام ته ورسېدله په سلامونه مو هرکلای کوم مینه محبت درنه غواړم هیڅ نه غواړم دعا غواړم چې الله پاک مو کامیاب او کامران کړي په دواړه دنیا باندې تاسو هم او زما سره بس نصیحت نه کوم نور مالا دعا کوئی زده تاسو دعا گویم خو گرور محمد ابراهیم خیالی وزیر پکام مسخیل د بنو او د کرک ترمینزا د دومیل او د لطمر په میانس کې د چنغوز غاړه سارا نږدې کورونا حال دوبی دوله زما کتابونه چپ شوی دی په خپل مسرح باندې دکانونو ته مې نه دی ورکړی ما سره ټیم وقت بر وقت نه میلاوېدلو چې په چوټیانو باندې لاړ شو پردیسیان یو بیا هم دومره ټایم نه وي چې مونږ په مکتبونو باندې وګرځېږو او مونږه خپل او نور یارانو دوستانو ته مو شاعرانو ادیبانو ته مو خپله حق ډلی کړی دی او هر چا ته مو رسولی دی خو دا کمی به وي چې مونږ په کتابونو کتابخانې کې کتابچو کې هم نه دي ښودلی و انشاءالله اری برارۍ کې په هر ځای کې به انشاءالله شاملول زړه مې غواړي چې شامل یې کړم او هر ځای ته یې ورسوم خو د خپلو کمزوریانو مجبورۍ نه پردیسۍ نه یعنی انسان نه خطایۍ کیږي غلطۍ کیږي کمزوری راځي نو انشاءالله زه به یې هر ګوټ ګوټ ته د خپل کتابونه رسوم دا زما عهد او بیان دی زما خوراغونه سر ته ورسېده سلامونه مو هرکلای کوم تاسو دعا گویم تاسو خوږ ورور خیالي وزیر مننه خادو آباد مو غواړم په لویه لامو سپارم.